बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ګلونه د لالا زه په یو ګل نه بدلوم، دا بیرې په انارو د کابل نه بدلوم، دا غنې غوړګې جاړې او بڼونه د پلوسو، دا غنې غوړګې جاړې او بڼونه د پلوسو، یو یو په ځنګلونو د پرتل نه بدلوم. دا شعرونه چې ما وایي د دې خالق زما پاته ناست دی چې اوسه پورې مونږ خو د یو وکیل په توګه د یو ایډوکیټ په توګه باندې پېژندلو، خو دا پاته راته نه وه چې بی ډېر ښه لیکي او په ادب کې یو ډېر ښه مقام لري. نو راځئ تاسو سره متعارف کوو. اول خو زاهد صاحب ته چې کوم دی، زاهد ایډوکیټ صاحب ته په خپل پروګرام کې هرکلی وایم. زاهد صاحب ستړي مه شئ درته وایم. زاهد صاحب یو لنډ تعارف را سره خپل وکړئ. جي زه د وتړو کلي د روخان ملک زوی یم او مشر زوی یم. ما نه علاوه درې وروڼه نور دي او 9 خویندې دي. زما 2 زامن دي. یو راشد نوم دی، هغه په چوټ لاهور کې بطور PP پبلک پروسیکیوټر ډیوټي ورکوي. او بل چې دی نو هغه قاید نوم دی، هغه MRCP دنده کړې ده، ډاکټر دی او په مردان کمپلکس کې چې دی نو نن سبا ډیوټي ده. ملګرو دا غزل دی، دا په د خوشحال د بن ګړونو کې چاپ شوی هم دی او په 202 صفحه باندې دی. ګلونه د لالا زه په یو ګل نه بدلوم، ګلونه د لالا زه په یو ګل نه بدلوم، او دا بیرې په انارو د کابل نه بدلوم. ګلونه د لالا زه په یو ګل نه بدلوم، او دا بیرې په انارو د کابل نه بدلوم، دا غنې غوړګې جاړې او بڼونه د پلوسو، دا غنې غوړګې جاړې او بڼونه د پلوسو، یو یو په ځنګلونو د پرتل نه بدلوم، او دا بیرې په انارو د کابل نه بدلوم. نو دا لوړې کندې شاړې د وطن سوراړه غرونه، دا لوړې کندې شاړې د وطن سوراړه غرونه، او د هند په مست خاوره دا شینګل نه بدلوم، او دا بیرې په انارو د کابل نه بدلوم. نو ګڼم خړې اوبه آب حیات د لنډي سیند، ګڼم خړې اوبه آب حیات د لنډي سیند، هوای پرود نیل او الکاهل نه بدلوم، او دا بیرې په انارو د کابل نه بدلوم. دا یو بل شعر دی ډېر ښکلی چې کمسۍ چې تورې زلفې کې د خوړې پښتنې، رومانوي شعر دی ډېر ښه. کمسۍ چې تورې زلفې کې د خوړې پښتنې، نو یو تارې زه د ترکو په کاکل نه بدلوم، او دا بیرې په انارو د کابل نه بدلوم. زلمی یم د خټکو اکوړې زما کشمیر دی، زلمی یم د خټکو اکوړې زما کشمیر دی، دا سری د شاهجهان په تاج محل نه بدلوم، او دا بیرې په انارو د کابل نه بدلوم. نو یو شعر به یې ورنکړم د لقمان په کتابونو، یو شعر به یې ورنکړم د لقمان په کتابونو، یو شعر به یې ورنکړم د لقمان په کتابونو، او دیوان د خوشحال شکسو په نوبل نه بدلوم، او دا بیرې په انارو د کابل نه بدلوم. نو قدم چې په قدم د ستر پښتون کې دی خټکا، قدم چې په قدم د ستر پښتون کې دی خټکا، قدم چې په قدم د ستر پښتون کې دی خټکا، نو زاهد دې په تمام جهان یو پل نه بدلوم، او دا بیرې په انارو د کابل نه بدلوم.